السلام علیکم زما نوم محمد عمران دی نن راځم خپل جوړ کارله ها زموږ سره دا څه ونه با جوړ شي او اوس به موږ څه کوو هیډر به جوړو دا هیډر به موږ سٹارټ کوو څه شو نو اوس راځم خپل ویس کوډ ته او پای کې موږ سٹارټ الو څه شو نو دلته به موږ سره دی اوس هیډر د موږ سره کمپلیټ شو ها اوس په دې هیډر کې دنه موږ سره مین موږ سره مین یو ټیګ دی چې موږ مین ولوالو او په دې مین کې بدن د موږ سره یو کلاس ولر دی لپاره په div dot main body مطلب دې څه شو دا سره div شو دې د سره دا ټیګ شو دا شو د مین باډینګ واغستلم بل نو سره div پکار دی نو په دې div کې زموږ سره د مین د پارت کم ټیکسټ دی نو هغه پکې والو ٹھیک شو مین ټیکسټ اوس بل په دې کې زموږ سره راځي څه h1 دا به زموږ سره صحیح هیډینګ نو په h1 کې زموږ سره څه لوري علامه لوري مخ ډیر وټ راغی خو دوی څه وکم درې به دیواله ما نور به لري کوم دا زموږ سره یو ډیمی ټیکسټ دی څه شو د دې څه استمانه صدغه نه او بل نو سره دی پریګراف پی می واغسته ټیک شو نو دله به دوس لوري مرکم دا ټوټل نو څه شو پریګراف دا وسم ته څنګه ښکاري نو راځم خپل دا د مسره شو پر دا د مسره h1 شو او دا د مسره پاراګراف شو و د مسره بل راځي سره ریډ مور بٹن موږ بٹن پکار دی ټیک شو نو پاراګراف نه لاندې موږ ته سوالو بٹن بی یو ټیک شو بٹن موږ واغستو او پای کې موږ سره کوم ریډ more then also show read more button ha read more button show wasung razu read more button dam servo show ha was bang razu image la देखो पदी मेन के दम सरे दम सरे मेन टेक्स्ट show और द मेन दम सरे was यो तरफ तक कथा सु गो रे यो तरफ ته سره دا ټیکسټ بل ته سره ایمیج دی نو اوس موږ راځو چې ایمیج لا نو div dot وزن سره مین ایمیج په مین کې دغه سره img مطلب دغه سره ایمیج ها او بل نو سره div dot img सर्कल इमेज में बस क्या लो सर्कल क्या लो ठीक छो हवा तुम सर अपदी के सर जी इमेज वस इमेज हम दलते नहीं रावड़े नुम के बदलते मुले इमेज रावल बकाई चिंबे इमेज दलते रावण सो शो द वीडियो लिस्ट आप कोम इमेज रावण हवा तुम सर राजिसा पदी img دې ایمیج کې نو سره هیډر ایمیج نو هغه هیډر ایمیج نو سره شو راوستو ها بل نو سره بده کې سره دی هیډر ایمیج نو سره شو سرکل کې هیډر ایمیج ها بده ایمیج د ایمیج سره بل نو سره دویم ایمیج پکار دی بوک ایمیج نو هغه له موږ سره کو div dot book circle ٹھیک شو ها بده کې نو سره راځي ایمیج راځي ٹھیک ہے نو بدی کې موږ نو سره دغه ایمیج ورکو الان سات هیډر ایمیج 2 دا هم سره راوي اوس راځو ګورو چې تاسو سره دا ایمیج درال کنه ټیک ہے سره هغه ایمیج 1 دی دا هم سره هغه ایمیج 2 دی بل ایمیج هم سره ډیر غټ دی ټیک شو دا به ایمیج وسوم ارسه برابر خو اوس راځو زموږ سره CSS لا دا هم سره په فولډر کې دوه ایمیجونه دي او زموږ سره دلته زموږ سره دي د مین زموږ سره CSS ټول مخکې ماره مین ولیکو دا هم سره ډیر خبر اکټس ته چې موږ په دې کې په هر ځای ته کمنټ لیکو ټیک شو و زموږ سره په دې کې سره د مین هغه کوډ چې کوم دی هغه سٹارټ شو ٹھیک شو خو ټول نمخ کې موږ دې له سوال کوم
position bola so ko relative ko او weight bola so ko height bola ورکو دا 100 to each دی height شو او بل نو سره راځي margin bola ورکو margin tab چې کوم دي ته اپلای کو 1.5 ریم دی ولهم سره margin tab نه لونته کې راکته شي شو هغه تم سره دریم راځي په دې مین کې تم سره بل دنه سره په دې مین کې تم سره راځي main dot circle like main dot main body دا صحیح شو ٹھیک شو body تم سره رااله body چې کوم display flex کو لکه څنګه چې موږ برا نیو بار کې flex کړم دی به تم سره شي برابر راشي خو د دې سره سره به زموږ سره بل یو راځي justify content space between د دې مینس کې به space راولي یا space around ونه زموږ سره یو شان کار کوي او around زموږ سره لګ نږدې کا کې between زموږ سره بالکل سیډون ته بوزي او بل زموږ سره د align atom زموږ سره زموږ سره سنټر ته راوړي ها او بل زموږ سره راځي چې دله به موږ سره کو padding ورکو نو پیډینګ د سره ټول نمک کې 0 او 2 ریم نو پلیکس تر به سره څه شي امیج به سره پلیکس شو صحیح امیج د سره نه لیکل شي ولې د لنګ پورا ویټ هایټ نه ورکړم نو څنګه راځو مخ کې د سره د مین دغه شو کله چې مین ټیکست له ویډ ورکو او کله چې بیا او بل دغه ورکو نو البته سره سو کی د بیا پلیکس کیږي نو زموږ سره مین باډي وشول مین باډي نه پس زموږ سره دویم سټیپ سره راځي د مین باډي ورته دا وسو د مین واشو مین ټیکست زموږ سره راځي ها مین باډي کې بیا سره سره مین ټیکست د دا یک داسې والا د دې درې وانه هم اغسته شي درې وانه هم خره زموږ سره دا راغی او دات مین ټیکست ها وګورئ موږ سره کوم فلیکس flex basis دا ولهم سره کو 40% او بل دم سره بدی لپاره او کلر وته پلی کو دا نو کلر بدی ته موږ سیب لیکو ټیکست کلر यो alignment मतलब मुझे कुछ align atom बदलने से तीसरा शी center और padding बदल तीसरा शी सही padding बदलने से ती आज दादू गोर मसला तेरे से نو دې سره کو پرابلم راکو صحیح اوس موږ راځو دا به لري کوم هوا زموږ سره راځي څه مین ټیکست هم سره وشو مین ټیکست ټیک شو زموږ سره مین ټیکست کې زموږ سره زموږ دی ورکو چې مارجن bottom 0 0.4 em em نو څه د بل ویلیو د څه شو ها بدی کې د سره بدی کې د نو څه h1 هو نو دا به جدا اکسس کو او هغه له موږ میکسیمم ویډ ورکو څه 362 px
هغه زموږ سره به دې دغه کې راځي ایمیج دی صحیح شو بل زموږ سره څه دی مین په مین کې زموږ سره مین باډي او په دې مین کې ایمیج دی ٹھیک شو نو ایمیج به موږ سره دی ویټ د دې سره راغی نو ایمیج له به ویټ به موږ ورکړو چې 520 پکس ورکړو دا ٹھیک شو او هایټ بوله څه ورکړو دا به هم 520 px ورکړو او پوزیشن به ورته څه کورلیټ نو که تاسو ګورئ زموږ سره دې خو وانخیستو ټیک شو دا بس مخکې والی دا بس تھینک یو بس موږ په بل ویډیو کې صحیح نور کار وایو وکړو